كده زي تاني واروح زي ما يقول لك روبي فور خمس خمسة وداكي يجي अफ्रीकन लास्ट फिल्म देखा ना दा مرد ټیک تور بابو ما بجب کې روا غشتو دې من سری نه کال لاله ویل د براش ویډ دی لپاره مطلب سړی لوګ نه ساګه ده دی 25000 محمد ته کوم دی سره دا 15000 روپے دا 15000 روپے دا 15000 زمون پر سره کم کم وای شي دا پر اخ لا وای 8000 روپے کم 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 7000 تین توله بس سیوا لري ورته زه روپے خیر مزوري پکې دا سیوا نه زه روپے پتا نه درکو پکې چې کوم سره ډایرکټ خبرې وکړي نه دې چرګ دانی لمان دی خواه؟ آهو سی دا دا بارا دا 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 پچیز دا دا پندر دا دا بارا دا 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 او اس کے پاس جائیں او نی دا پا پندر دا میں باقی اپنے دیکھو دا بیٹ دا نیلم دے دا سات دا دا یا کتان دیو گرا یا کتان دیو پندر دا دا تا ته موږ دل نظر دا چی دا وروه دا سات دا دا دس دا دا فاینل 15 دا نام 15 دا نام 15 دا دا دس دا 15 دا فوټبال دا 25 دا دا دس دا ترجمة
ډیر خلک وایي سارې ډونو وي ګران دي څه وایي مطلب ډیر خلک کم کمپلین